لا اسالكم عليه اجرا، اجر مطلق بدل دوي، مطلق بدل. اے قوما زد الله په دین تاسو نه هیڅ بدل نه غواړم، تنخواه یوازې بدل نه وي. پخوا زمانو کې با شپږو میاشتو کې خلقو فصل ورکولو ملالا، لسما به ورکولا، هغه هم اجر دی. کال کې ولا یو وږی را غونډولو، دا هم اجر دی. اے خلقا، یو بل لوی شی دی اجر کې چې د عالم او د ملا دا خیال وي چې که دا حق خبره مې وکړه دا عزت مې خرابیږي، دا لوی اجر دی. لا اسالکم علیه اجرا، اے قوم ز بدل نه غواړم، یعنی که زه د الله خبره راغله، حق او د باطل ځای راغې، زبداسې حق وینا کوم چې که دا قوم ماته پیغمبر نه وایي نه دی وایي، که دا قوم ماته مولی صاحب نه وایي نه دی وایي، که دا قوم ما پسې مونځ نه کوي نه دی کوي، که دا قوم ماته شیخ صاحب نه وایي نه دی وایي، که قوم ماله چنده نه راکوي نه دی راکوي، که قوم ما د کلي نه شړي ومې دي شړي، دې ته اجر وایي.